नहीं चंगा फाइल नहीं था मैं ठीक था कम मैं मुंगा बदल देखी बट रिव्यूअर के ऑल एन स्टेप सो एली स्टोर वाल आदि जिकिन मैंने जिकिन मुंगा जोड़ को रिव्यूअर स्टेप सो बदल के साइट जोड़ वाल अम गए दे जनो को मैनेज में को एज वदर स्टेप पे के मुंगा एडिट को करने दे जे लगा लो तंद के मुद्दा एड्रेस वर्क को सर्वर के में सर्वर रेट को ठीक था अब एडवांस सेटिंग के मुंगा लगते हों दे सेटिंग्स ऊपर पर रिव्यू करें को की पनोर के मुंगा सेटिंग ठीक था मुद्दा दा का चूशु नो بیا به مونږه دلته کې فایل ویو ته راځو دا فایل زه خو دا کو اویلیبل نه دی زه نو دا راتلی شي د فایل زه اف 8 باندې راتلی شي دا دی دلته چې نوی فایل جوړو فار اگزامپل دلته کومه نوی فایل جوړو ریټ کلیک کوم نو مو کوکې سټو پیچ پی دلته باندې موټو بل کلیک کوم دا سې دلته مخ لرا نو پیچ سټو دلته مول کو دیس اس پیچ سټو ٹھیک شو سیو میکم دا دا څنګه کوم فایل چې اوپن یو په دې کې دا رو بٹن نه راغلی دی ان دې سټ ټیسټ دې کې زه ما دا دې کې ما یو لینک دې کې زه یو لینک پرو کوم کلیک هیر ټو ګو ټو پیس ټو فار ایگزامپل کوم چې په دې باندې کلیک پیس ټو ته دی لارج لینک ورک وکړه اے دا دې سلیکټ کا دې دې نه راشه پراپرټیز براوز او پیس ټو مین دا اوس لینک شو ای باندې دا ما سیو کوم انٹرنیٹ سپورٹ ترا دا پیج ما ریفریش کو دے دینا ٹھیک تھا ہے پیج چوترا ہے کنا نو پدی کی بنو نا ٹول ریکارڈنگ نا بدو نو سبری دو کون نا بٹول ڈیزائن ٹائم کے ملی گیا کوڈ پدی کپل جنریٹ کر او سیکور تے لنک تے کوڈ تے کوڈ سے لنک سے لنک تے کوڈ سے چل کر میں نے اے ایچ ریف از ایکول ٹو پیج 2 ڈاٹ پی ایچ پی اے بن کڑی دی اے مینز اینکر کنا ایچ ٹی ایم ایل اینکر ٹیگ دی نو اینکر پپلو نا کو ہم کو نہ ہو کوڈنگ بکو تھوڑے کم یا کوڈنگ وکاو هم خو آر ټایم کې چې کله دیم نو خپل کوډ نشي جنریټ کول موږ بیا خپل لیکو اګه ټیم ورک دوه نوم کېپبل نه دي چې دا ماده پر کسٹمایز کوډ جوړ کړي او چې کله هم د کوډ نشي جوړولې دا موږ خپل جوړو تقریبا 60-70% په دې کې یس کلاینټ سایډ سرور سایډ خبر نه سرور سایډ موږ خپل لیکو ټول جنریټ کوو موږ ګورم په دې کې یو فارم جوړو دلته کې موږ دلته کې مولې کوو پلیز انټر دیکھیے فارم جوڑن ماتا سے چھپ ٹیبل کے جوڑو نہ کلیئر بخائی گا نا دیز ان دا انسرٹ نہ میں ٹیبل پک اے ماتا چھ سسو نہ روز سونا کالمز پکار دی زما پنز روز پکار دی درے کالمز پکار دی 100% دا ٹیبل ویٹ تے اور 0 پکسل دا بارڈر ویٹ تے مطلب بارڈر دی نہ کاری ٹھیک ہے اما اوکے کو بتا دی دا ٹیبل جوڑ کو دیکھیے تمہاں نے کو نیم جیسے کہ اور ایک میں غلطی ہوئی تب زون ڈیلیٹ کر چونکہ مونږه فارم جوړو کنه نو فارم د پرواله فارم ټیک پکار دی کنه تاسو مونږه فارم ټیک بس سٹارټ کو د بلان فارم ټیک بند کوو کومه سیمه فارم جوړو هغه د دې ځنه کې فارم صبر شو فارم باندې پینل ته اول نه وي فارم ټیک اما کلیک کو دا ریډ لاین چې کوم ډیزاین کې ښکاری کنه د دې مطلب چې دا فارم نه دا د ښکاری فارم آی ڈی ایکول ټو فارم 1 نیم ایکول ټو فارم 1 میتھډ ایکول ټو پوسټ ایکشن ایکول ټو نثینګ ایکشن ول نه دی او خالی دی چې ته په دا ټول مونږه سپیسیفای کو پدې کې دا مونږه کلیک کړی دی ٹھیک تا جیسے میں رالو دا لے آؤٹ نا میں ٹیبل سلیکٹ کو اور موقع کنفیگریشن والا ور کو اوکے دا اسے دا ٹیبل دے ٹیبل نہ دا دا ریڈ لائن چاپے رہ دی ٹھیک تھا کرنا مطلب دا جیسے دا ٹیبل پتی فارم کی دن نہ دی سی سو پھر تو سمال کو نے ٹیبل نے رزم کرنا جیسے میں کو جنرل ٹھیک تھا جیسے میں کو ڈپارٹمنٹ دا درې خبرې مو نه کړې اوس په دې کې د ته مخامخ په دې کې دا د وی رول نه دا نیم رول د ته مخامخ د دې کې زو ټیکست باکس ډیسپلی کول غواړم فارم سره نو دا ټیکست باکس دی ټیکست فیلډ د دې سره اکثر دا باکس راځي کنه په تاسو کینسل کوی دې سره د ته خاص ته نشتا یا کینسل کوی یا نو لیبل ټیک او اوکے یس ته ته به مو چې دا په کوم مقصد په الحال تاسو نو لیبل ټیک او اوکے کوی جنڈر تو پار زما دوا دوا پکار دی ریڈو بٹنز پکار دی اور انے ریڈو بٹن میرا واسطہ ٹھیک تا اوکے ادے سے میں مخ تولی کو میل انڈے ٹھیک یس بیا میں بل دے جنا بل ریڈو بٹن کلک کو بیا میں اوکے کو ان تے کہ میں کو فیما ٹھیک تا یس ہاں ڈپارٹمنٹ تمخ تے اندر زما کم باکس پکار دی لسٹ ڈراپ ڈاؤن لسٹ کا نا ہم دا دشتری دا میں کلک کو دا میں اوکے کو
نالا فی الحال خالی تعداد دیو نے سلیکٹ نیم از ایکو ٹو سلیکٹ آئی ڈی از ایکو ٹو سلیکٹ اور سلیکٹ ختم شو اومنس کے اپشن نہیں تھا اپشن مون کو ڈائنامیکلی ایڈ کو دین تما کلک کو لسٹ ویلیوز متے ولا نے لیبل میں سی زما کمپیوٹر سائنس اینڈ آئی ٹی یو لیبل لی یو ویلیو دا تسا میں ویلیو دا لیبل آ رشید کم چھ پے سیٹ کاری کلائنٹ ویلیو آ رشید کم چھ پے سرور فی الحال جو دوڑ یو شان کال واڑا ما مکه مکه نو بیا به په دغه باندې یو پیغام یو پایل به ساينس ان آی ټی انټر وکړه بل می دا اډ کوم بل مو ته کوم ټیکنالوژي ټیک ته دته مو په ټیکنالوژي کوم ټیم فارمیسي اته ته مو فارمیسي دا درې آیټمز شو په دې کومو باکس کې اوس په دې کې ستاسو سلیکټډ کومو پکار دی انیشلی دادی پکار دی دادی پکار دی دادی پکار دی دې زما آیټ انیشلی سلیکټډ دا موږ وته لکه فار ایگزامپل ما فارمیسي دې نو سلیکټ کو یو بای ډیفالت په دې کې فارمیسي به سلیکټ کیږي ټیک ته ما کمپیوټر ساينس ان آی ټی سلیکټ ها دلته زما سبمیټ بٹن پکار دی په دې باندې موږ کې دې زما بنا شو تا دې بٹن دا ما اوکې نه بٹن کې به درې قسمه دي سبمیټ ته کو ریسیټ ته کو عام بٹن اما دې څنګه سټ کوو زما سبمیټ وکړم خو تاسو سره دې کې یو سپیس ما کلیک وکړ دې کې بیا موږ دا بٹن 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 والا ټول بار بٹن کلیک کړل اوکے مې کو د دې نمبر ریسیټ جوړ کړم کوم چې سلیکټ کړم سبمیټ ته پاسه جو ویلیو اټریبیوټ ولا ما کو نمبر پروسیډ یا نیکسټ ټیک ته ریسیټ ته پاسه مو ولیکو کلیئر ټیک ته دا دې وښو تا فوم مسیو کو دلته کې نورو له مو ریفرش کو هغه پیج 2 پیج 1 کنه انډیکس والے پیج ته پیج 1 ریفرش کو فوم یو بلته کړو بلته مخه مخ شو خو ساتل په لری دي کنه دا پتر نه زیکو یس زه مرته بیا راغو دا مو دزه ما تر ډر کو ټیک سره دا مسیو کو دلته کې مو ریفرش کو څه اوس به کومه ځکه دا فاصله لږ ټکمه د پرکاش لګډې رسې کنه تاسو وګورئ چې دا هر یو دا د ځنا په الحال دا څه کوم روس به دغه چینج کړو دا به د خپل طریقه د پاره تر کومه نه کوم په الحال کوم دې هایټ سم کوم یا دا څوک کنه چې دا څه د سلیکشن ول ټیک ته دې هایټ هم راشي دې به سائن کې هایټ 40 شو ټیک ته او سیو دې کوم اته ریفرش کوم نو ته دې شاته تو کافي کوډ جنریټ کړی سبمیٹ بٹن جوڑ کر دے دادا ٹھیک ہے دادا ریسیٹ بٹن جوڑ کر دے ٹھیک ہے ڈریمر منگل دا شان ٹول کو جوڑے ا منگا میں تے دے کے ڈیزائن کو ٹھیک ہے ہاں نما سیو کو پسوں نمون اور کال باڈی میننگ کو نیم سلیکٹ مکو اس میں نمبر کو ٹیکسٹ نیم ٹی ایکس ٹی میں مخ کے سکو نے کچھ ماتہ پتہ نہیں کہ پکوڑ کی جدا ٹیکسٹ باکس تے ٹھیک ہے دے لے میں نمبر کو ریڈیو جنڈر ریڈ جنڈر چیک ویلیو چیک ویلیو مطلب چې کله دې چیک آن او چا فارم سبمیټ کو نو سرور ته بس دي نه دا میل لپاره ما کړی کنه دې میل ٹھیک ده او دو می دې می سلیکو ته دا ونه یو ګروپ کې پکار دي کنه نو کوم نوم چې دو هغه نوم دوم پکار دي کنه دې له بوم زموږ مور کما ری جنرال پلیس کې سنسټیو نه سره خیال کو ا دې له بوم ویلیو مور کما فین ٹھیک ده خو زه ماته چې انیشلی په کوم یو سلیکټ کې ما په دې باندې دې می سلیکټ کو او انیشل سٹیٹ ما دے کو چیک ٹو ان دی بک انیشلی چیک تھی دے نہ مانو ور کو سلیکٹ تے نو دے بن مو کو کم باکس سی ایم بی ڈپارٹمنٹ نو سے کو ان تے مر فرش کو فلاف کر لو سچ پاس چینجز نو انیشلی چے نو دے سلیکٹ تھی ور چے دے سلیکٹ کو ما دے نو دے سلیکشن نو کی دے تو نو نمونے ہو شان یس اس کو منگا سو کو یو بل پیج پہ جڑ کو چاہے تھا تدی فارم دا ڈیٹا پوسٹ کو کان تک پرنٹ کو یوزر دی چیرتا دا دا میتا پرنٹ کر دی تو اس کو